په کمزه ولاړ یم لکه په کیمرا به تازه والو دلته اندر پای لګیدل او تقریبا 9 10 فوټ خو به 9 فوټ ګهر زیک نشته شوی دی باغی کې دن بیا نور زیک نشته شوی دی والدا شورزه دو زنانه پرته او دوی غلا شونه برامد کړی دی دوه ګو ډیر په ټیکنیکل طریقې باندې دا قتل شویم دی بیا دلته دا خخی شویم دی په دغه سار باندې دا مزدوران دا اوس دې باندې دا ځای راکړی کوي کړي چې دی په بېپونه بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدرمنو کتونکو بیگا ماخام په سوش واتس اپ گروپس چې څومره دي تھرو اؤټ بنیر باغې کې یو واقعا چلے ده چې د ضلع بنیر په ډګر پل خوا ته یو ځای دی باغې کې په انډرګراوند دن نه یو ځای کې نسته شوی دی یو لور او مور چې د هغوی لاشونه افټر د 20 نه زیاتې ورځې شوی دی او هغه برآمد کړی شوی دی یوه زنانه ورکه ده دوه زنانه چې وي هغه دلته 20-25 ورځې پرتې وې بنیر پولیس را ایستلی دی او کم ملزم چې دی هغه د دوی د وینا مطابق د ملک نه بهر دی دا واقعه ولې شوې ده د دې ډراپ سین به کله کیږي او د دې زموږ په دې معاشره باندې اورال اثرات څه دي زما سره د انویسټیګیشن ډپارټمنټ سټیک هولډر دی ذمه دار دی او ډی ایس پی هیډ کوارټر د خبرو سره کوم زما سره راځي دا واقعه لږ په خپلو الفاظو کې تاسو زموږ کتونکو ته ووایئ مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم دا چې واقعیا چې دا درې زنانه دي تور سره اوسېدونکي دي یو مور یې وتبلونه وي دی مطلب سار ته غون راوتی دي چې موږ مون کومار ډاکټر له ځو علاج ټریټمنټ لا بیا دا غینه دي مسنګ شي وي بیا د یو رشتہ دار ته په تور سره کې تلان رپورټ کړي دا زمونږ زنانه روغي شوې دي تور سره چوکای انچارج پکې 156 انکوایری شروع کړي وا کاروي شروع وا بیګا مت پرون دي انورجی خان ته یو نمبر د 0301 موبایلنګ یو نمبر دی هغه نه وکال راغی چې تاسو دا چلو کې دا موږ دلته یو کس نیولې دی هغه موږ انټر ګټ کړل دی او تاسو دا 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 یعنی پور رحمان دا دې دکان کې دا خانه دا راغی راو پیندا ډېر باندې به تاسو ته ملو شي چې هغه را لګي به دا هو شو دا دا چې ګلاو کن ډېر باندې لګا راي دی دا سی او دا سی دا سی لکه ډغلی ولا کنه ستې وو پټه هاي دغه لم بلند لمبای دی او سر 3.5 فوټ چوڑائی دا او 1.5 فوټ گہرائی دا دا خاور آزا کنست شوی دے دا کی دی دپن شوی دا دو زنانا دا دا بیا پتی کی دن نه جدا بل زم کنست او کنست شوی دی لاند تخ ته کنست دے گرانڈ کنست دے تازه تاسو سنگ معلوم کو زدا ایم کنا جی دایم کنست ری د دې د لاند نور مټ شو دی باندې دی دی باندې تازه سی مټ شو بیا هو دا اوس موږ کې تفتیش پکې شروع کړ د سر دلته دوه کاریګرو سوات والا پاتې کړي یو موجودو زید حسین نومې دی هغه نه پکې لږ معلومات دغه موږ وکړو هغه وی چې دا هم بچې تاریخ باندې دی یعنی پور رحمان دا ځای دا کړو چې دا تکدال تک کډر دی دغه دی دا باتروم دی دې دا پې موږ دې ته کنورټ کړو بار جینو مطلب هغه چې موږ د پوز کې داسې د پاره کنده په گریل باندې کټ کړو دې کې شوري کړو آرټری مشین ته موږ قبضه کړی دی دو زنانه مړې دي یو زنانه چې دا ورکه ده ورکه ده جنو یو زنانه دا د شي دا خو په خلاف پیرم شوی دی نو دا زنانه خو یې سره ژوندۍ دي شوی په گاډي کې په دا غشپه باندې په جیب کې پورکای چولی و او دا مزدورانه مته دي شواله ته رسخت کړو د دا خپل کسان کاریګر رسخت کړي چیرته تاسو لاړ شي شواله کې زمونږ څه سامان نازي سوزه کې کتاب سو بغیر شي وکي زر روپے ولم ورکړي تلته ډوډۍ خوري یو مطلب هغه بر شي وکي بیا برا دي هغه چلته دلی ډوډۍ موډۍ خوړل ډېر ټایم تیر شي دوه درې ګنټې په کې تیر شي ته ټېلیفون کړی دی چې موږ خو دا په انتظار یو مطلب موږ ستړي شو دو ته تاسو دلته انتظار وکړي دی او پسې بیا تللی دی په یو جیب کې دی یو انچی پی جیب دی د پلار هغه مزدوران هغه په کول هغه چېر دی راغلی زنانو سره یو پرنټ شیټ کې یو پورکی وه ټوپۍ والا پورکی وه او موږ شاته شیټ کې کینو شاته شیټ کې کینو دلته چې راغلی مطلب موږ ته دروازه شاته ته په خپله کوله وکړه موږ راکوشو دې ځای ته راغلو دا کمره ده دا کمره نن دې ته دلته یو کس دوه نور هم ناست هغه بیا موږ ټیس کړو تانه کې دې موږ سره کې مشري دی کل کار هغه سره یو شاګرد دی هغه هم ناست نو دوی وی چې را موږ چې راغلو نو دا دې ځای باندې بیا هغه اوس پرې دی یخې اوس پرې یخې وي دې هغه دې نه پور رحمان او دا په دې سواتې
دی زید حسین سره بل یو مرګره سواد ته غلا نه راغله مو زه پټی من را دی نشویا هغه باندې بیا دا هغه ویل کې بس ما په کې به پونه ولګول او د دینه مخ کې سار په دغه سار باندې دا مزدوران دا اوس دی باندې دا ځای راکړې کودای کړې چر دی په پونه حکومت او جا د دې لپاره راله واپس نو بس دا هغه مو دی چې موږ بس پدې کې اوس پنی پرتی د پدې خپل یو کاریګر باندې ویل کړی او دې کا سانتی په لمشت دی چې تبا سار براشي سیمټ په پیو لګوي سره سي اندازتن پدې کې دن نه د دې لاشونو وخت څومره بشوي اندازتن دا خو بالکل ایګزیکټ دغه سات تاریخ وره کنه جی نو سات نه حسابو کې نه بیګا دو تاریخ کنه جی کته چې بیا شند هغه دي سات نه دلته بالکل سات نه دی نه غالي سات نه می سنگ شوی دي او په سات دی بیا تل لري ماته دا پټ باندې د لوکیشن بیا لاور کې دی یو ته پوس کو مکاز د ډډ پس شوی دی سب ریپورت کې پته لګیدل دا د کومنګ لاره پوس ماټم راپورټ نه راغلی خو فایر ارم نشته ای ویلی چې زبانی نور لا پوس ماټم راپورټ روانه هو تاسو رالې مو په یو پښ پوس ماټم راپورټ نه ملاو شو خو فایر ارم نه دی ای ویل چې تاسو دا داس نه پکې نشته ناسی یو ته پوس اخیری کوم د بونیر پولیس ماشاءالله دومره زر د هر څه ټریس کړو سومره پور ایکسپیکټډ د نور ټایم بالی ډراپ سین په سومره ټایم کې وشه اندازه ته نو ډیر زر بسارو شي په دې کې بیا کال چې کم کړو بیکار شپیش بیا سړی مونږ ټریس کات کم کال کم ټلیفون نه جوړ دي سوې موبایل نمبر نه کړو با جوړی پونو موګه هغه سړی چې کوم میچول سړی هغه مونږ د ټریس کو په سل نمبر او د دې چرغولای شي دن کې پلان می متخان دی دی وابډا ای متخان دی وابډا نه ریټایر دی برشواړای نه دا هم د سره د وخت کې کاریګر پاتې دی د کلوز دغه دی نو سو هغه موږ لاس نه راغلی مقامي پولیسو په دغه کې دی ته موږ رابطه ورسره کړې وه نو هغه نه به انټروګیشن کې ځکه چې دا اطلاع هغه ورکړې چې دا ټیټ پاډای دلته پرتی دي یو خبر پکې چې دا راغلی نالج کې موږ انټارو کې تفتیش کې موږ دغه شو دا کسانو چې موږ واپس سوالای نه رالو دغه پیپ پر ماشین دی د اوبو ماشین دی نو هغې ته پیپ لګېدلی وه دا برنډه بنده وه نو داسې لکه چې واشه وه موږ دې تاسو کې دا نه هغه په خپل چردا چې ته پیپ کولاو پاتې شې نو دې دا څنګه لري کار واقعیا دې دې کې شوې دی هغه مته بیا پیپ لګولې دې ورته او بو باندې ثبوت مو دې پکې ځای شې تاسو نه چې یو وړو کې شانتي تاسو کوم یو ښه بیک گراوند مو دې په دې ډپارټمنټ کې د دې واقعیتو اثرات زموږ په دې معاشره سي د دې واقعیت او اثرات چې دا ډیر زیات یو دغه سینیئرس کیس ته او دا ډیر روښنه یو ایشو تاسو ته هم پته دا کم خلک چې ولړ لیدو ته هم پته ډیر روزون دا ایشو چلی دا چیرې زه درې زنه نه دي چې هغه له پته دي د تور ور سره نتلی بیا چاوی چې په اسلام آباد کې چاوی په لاهور کې اخر کار زمونږ د ابتدایي تفتیش کې کله مونږ شروع کو او دې حد ته مونږ رسیدو دا زمونږ د پاره یو خو افورټس ته ځکه چې دا کتا سو په زمونږه چونګي دلچسپي په دې کې په دې کې اس کې ځکه واچ د یو کور نه درې زنه نه په یک پک باندې دا ورکه شو یو المیا د هر سړي لپاره وایو سړي په خپل ځان باندې لکه دا سو د غرا ولي نو هغه بیا قدرت دا شو وکړه چې لکه کم ځکه چې جرمي وشي نو قدرت در قدرت یو نظام دی چې هغه کې دا یو اثر پاتې شي چې هغه اتوماتیکلی هغه چې کم نه اوپن شي او ملزم چې هغه ته سزا ملو شي اوس دا دوه زنه نه چې دلته خښی شوی دي یا دغه شوی دي که تاسو وګورئ دا ټول سامان چې تاسو د بجلی وینئ یا د اوسپنې سامان وینئ نو چې یو سړی پیرو دا ټول دا لای قتل ته په نظر دی ته زه ګورم که دا سیخ دی که دا سټکې دی او که دا بل سیز دی دا بل سیز دی نو دا هم په دې ځای باندې شاید چې په دې ځای دا خو به اله دغه کېږي او بند کېږي چې کله ملزم گرفتار شي او هغه مونږ انټروګیټ کړو نو بیا به پته ولګي چې آیا دا زنانه په دې ځای قتل شوی دي یا دا بل ځای قتل شوی یا دلته راوړی شوی دا دورو هنه د دین علاوه زما د انسپکټر صاحب دا خبره وکړه چې دلته پیپ استعمال شوی دی د هغې چې کوم بلیډنګ د هغې نه شو یا بل داسې دغه اثرات هغه چې کم دی نو واش شوی دی نو د دې واش یاره دی دا خو نشو ویلی خو اندازه داسې کیږي چې یاره دلته دا دلته په دې ځای دا واقع شوی ده او نایټ ټایم کې غالباً چې دا وشوي شپږو نه والی تر نهو بجو دغه ټایم کې شوی نو اوس عام د خدای د ریکارډ مطابق د ټریول ریکارډ دا غی چې کم دی دا یو نارینه یو زنانه دا الګ نه هنی بورامان نوم دی او دا زنانه نه عائشه نوم دی دا لافت دی دا تری دی او شاهین بیگم او حفصه دا چې کم دی نو قتل کړی شوی دی اوس موږ به داسې کوو که فرض کدی واقعي ملیشا ته تلی یا په ملیشا کې یا په انډونیشیا کې یا دغه نیبر کم کنټری سری دی او بل سره
نو موږ به دا کوشش کوو چې د دې ریډ وارنټ پالو او انټرپول په ذریعه به چې کم دی نو انشاءالله تعالی ولې چې زمونږ د بنیر خو جو هم دغه دار چې زمونږ زیات بنیر خلک کړي نو دا به ملیشا کړي اول ته د حکومت سره هم داسې خلک شته چې هغه حکومت سره خپل انټرسټ ساتي او د هغې سره میلاوي را میلاویږي نو انشاءالله چې دا ملزم به موږ ډېر زر ګرفتار دا جی قدرمنو کتونکو زه چې په کمځای ولاړ یم لږ په کیمرا به تازه والو دلته اندر پایي لګېدل او تقریبا څه 9-10 فوټ خو به وي 9 فوټ ګهر ځای کې نشته شوی دی په هغې کې دننه بیا ټیک شو په هغې کې بیا دننه نور ځای کې نشته شوی دی هلته ډېر شې ورځې دوه زنانه پرتې وي او دوی هغه لاشونه برآمد کړي دي یوه زنانه چې دا هغه مسنګ ده زه بس د دې پروګرام په وساطت دا یو میسج ورکوم یو خدا زما سره ولاړ دی پولیس ډپارټمنټ ضلع بنیر لداد ورکوم چې ماشاءالله ډېر ایکټیو کردار دی بلکې پرو ایکټیو کردار دی دویم دا چې دا پښتنو ته دا میسج ورکوم چې لږ خپل ځان ته سوچ وکړو مونږه لږ خپل چاپیر چول ته سوچ وکړو مونږ له دا سوچ ضروري پکار دی چې دا مونږ په کم طرف روان یو د دې ټولو قیسو مطلب څه دی د دې فایده څه ده آلریډي یو شدید کرایسس په مونږ او په دې وطن دی پکار داره چې مونږ د دسې قسمه واقعاتو نه او د دسې قسمه انوالمنټس نه ځان وساتو ډېره مننه جی